بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمندو پښتنو، یو ډیر افسوسناک واقعیا خبر دل درکوم او ټول قوم ته ټول امتیانو ته ریکوست کوم چې پلیز الله تعالی د الله تعالی نه د خیر تمو کې او دعاګانې وغواړي. د سعودي ایرلاین وی 37 یو فلایټ او جهاز چې دا د اسلام آباد نه روان شوی او جدید تلو د حجیانو جهاز او دا لا پته شوی دی او د دې تقریبا 10 غنټه ټایم وشو، خو سعودي عرب ایویشن او د پاکستان ایویشن اوس پورې لا د دې هیڅ قسم تصدیق نه دی کړی چې جهاز څه شو، جهاز زمین کا گئی یا اسمان نکل گیا، پتن لگی چې جهاز چرته لاړو. خو د دې کې چې کم خلق دي نو زه د غوی پسماندګانو ته هم ریکوست کوم چې د الله تعالی نه د خیر دعاګانې غواړي، امید کوي چې الله تعالی زموږ په حال باندې رحم وکړي. او کو دا جهاز چرته کډنیپ شوی وي، اغوا شوی وي، هایجک شوی، نو الله تعالی دې وکړي چې دا په خیر او عافیت سره دا خلک واپس آزاد شي. او کو دا جهاز چرته کړ شوی وي نو زه د ټولو شهداو لپاره د ټول وطن خلکو ته ریکوست کوم چې یو خدای ډېر پاک خلکو پاک ځای ته تلل، حج لپاره تلل او دا شهیدان شوي، نو بیا د دې لپاره دعاګانې غواړي او پسماندګان له دې الله صبر ورکي او الله تعالی د دې هغه دنیا ښایسته کړي. مرګ هسې مرګ دی، الله په قرآن کې وي کل نفس ذائقۃ الموت، هر ایک کو موت کا مزہ چکنا ہے. نو بزادی خلق با دغه ټایم برابر شوی د زندګی او بزاب د دې د جون اخیرنی لمحاتو چې دا ختم شو، نو الله تعالی ټول امت له خیر ورکی او خدا زیا شرطه اخو دی خوشوی، نو الله تعالی دې په خیر خیر سره پیدا کی او خدا کرشوی یا چرته یک شوی، نو الله تعالی دې ټول امت له خیر ورکی او ټول فیصله الله تعالی دې زنګ په حق د خیر وکي. چرته چوسه خادو و تخشاله اوسه یو جهنم نه.